د شلمان ادبی ټولنې د سوري لاندې د حاجی رسول خان په حجره کې د خدای بخلی شاعر نورالوهاب انگار شهید کلیزه دستوره د محترم صابر شاه صابر په صدارت کې وشوه. د دې دستورې مشر ملما اقبال خیبروال وو، اعزازي ملمانه حاجی عبدالصمد او هاشم خان هاشم وو. د کوربه په حیث د شلمان ادبی ټولنې صدر عبدالجلال نگار د ملمنو سره په سټیج ناست وو. د دستورې آغاز محترم انور شمیم جنیدی د کلام پاک د مبارکو آیاتونو نه وکړو. محترم فواد شنواری د نعت رسول مقبول صلی الله علیه و آله وسلم سعادت حاصل کړو. دا پروگرام په شروع کې محترم عبدالجلال نگار او شمس الوهاب راغلو ملمنو او قربانو ته ستړي مشي وویل. هغوی زیاته کړه چې تاسو په دومره سخته ګرمۍ او لنډ تنګ وخت کې زموږ محفل ته راغلی او زموږ محفل ته مو ښکلا وبخله. په دې موقع د علاقې شاعرانو محترم عاطف پرهر د شهید شاعر نورالوهاب انگار په فن او شخصیت لیکلې مقاله وورولا. محترم وسیم اکرم ممتحن او رضوان الله رضوان منظوم کلامونه واورول. په دې موقع محترم عاطف پرهر وای که هغه یو ښه پلار، یو ښه رور او یو ښه زوی و، ولې بلخوا یو ښه ناتخوان هم و. په دې هکله انگازی ټی وی ته دوی په خپلو خبرو کې زیاته کړه. نورالوهاب انگار لکه څرنګه ملګرو ته پته ده چې کال مخکې دوی اکسیډنټ شوی و، چې کله دوی کلي ته تلل نو هغه د خپلو غرونو نه هغوی موټر غورځېدلی او نو هغې حوالې سره بیا مونږ د خیبر ادبي ملګري مونږ جنرل سیکرټري وو، نو هغې حوالې سره مونږ ډېر غټ پروګرام په دوی باندې کړی و. اوس چونکې د نننۍ چې کومه غونډه ده او پروګرام دی، دا د دوی اولنی تلین په حوالې سره ده. د خیبر او خاص کر د لنډي کوتل چې څومره ادبي جرګې هغو ټولو ته هم مونږ ځواب لیږلی دی، او د شلمان ادبي ټولنه چې کوم ده د هغو ټول ممبران او خلک هم راغلي دي. د خیبر ډېر مشران او شاعران ادیبان راغلي دي، او هغو په حواله باندې چې تاسو وینو پروګرام لا نه دی شروع، انشاءالله اوس بیا آغاز کیږي. بهرني مېلمانه هم راغلي دي. ډېر شکریا د دوی ادا کوو چې مونږ سره په دغه پروګرام کې شامل شول. انشاءالله مونږ به نورالوهاب انگار روح ته د عقیدت پیرزوینې وړاندې کوو. محترم سید صابر شاه صابر په خپلو خبرو کې انگازی ټی وی ته وویل چې نورالوهاب انگار ښه شاعر او یو ښه انسان و، او په هغه کې ډېر صلاحیتونه هم موجود. نورالوهاب انگار زما کشر هم و، لکه د عبادشاه عابد پرنګ زوی او زما شاګرد هم و. دا الک پښتو ادب ته راړول هم تقریبا ما و، او د زیات ژوند هلته کې پېښور یونیورسټۍ کې چې تیر کړی هم ما سره تیر کړی، او بیا چې په صدر کې په یو اسکول کې استاد شو نو هم یې ما سره لکه تګ را تګ دارنګو چې هر مازیګر به راتلو، او بس ملتی به تر ماخوتنه پښتون کوټ کې ناسو. پښتو سره ډیر مخلص و، ما سره ډیر مخلص و. دی الک کې ډیر لوی صلاحیت و، ډیر قابل او ډیر زیرک او ډیر حساس ظلمی و. بدقسمتی دا چې زمونږه ډیر ښه شاعران د دې خیبر په ځوانۍ کې لاړ شي، لکه د خاطر او لکه د انگار. دا هم دویم خاطرو په شاعرۍ کې ډیر ښه، خو د ده او د خاطر مقایسه صرف دومره ده چې ده به ډیر ښه نثر لیکلو. دا ډیر اعلی تعلیم یافته لکو، او د ده رابطې مونږ پېښور نه تر سوات شاعرانو ادیبانو سره وي. د ده یو ډیر سخت حادثاتي مرګ و، د یو غر نه د ده موټر وګړېدو او بیا هغې کې وفات شو. یقین وکړئ چې زما دارنګ یو لوی حادثه و زما په ژوند کې، چې لکه د سړي خپل زوی مړ شي. نن د هغه په اعزاز کې د شلمان ادبي ټولنې چې دا کم ډیر لوی تقریب راغونډ کړی دی. زما که هر څومره نن ډیر مصروفیات هم پېښور کې، خو دې له به زه خامخا نن راتلم، ځکه چې دا زما په یو شاګرد پروګرام و، زما په یو کشر پروګرام و. نو زما په خیال چې د انگار د خیبر ادب کې یو لوی رول او نوم دی، په کار دا وه چې دله خو دا ټول خیبر او دا ټول باړه او دا ټول شلمان او تر ملاګورو پښتانه راغلی، ځکه چې دا د پښتو یو تاند او تپاند او حسان زلمی و. به هر حال ښه پښتانه راغلي، درانه پښتانه راغلي دي. زما په خیال
چې دا د یو شاعر ته د ټول نه لوی او درنې او رڼې پیرځونې دي چې نن ورته پیش کیږي. او زه د شلمان ادبي جرګې د غړو ملګرو مشرانو مننه کوم چې خپل یو ډیر ښه شاعر یې په یو ډیره ښه غونډه او دستوره ولمانځلو. د نورالوهاب انګار مشر ورور شمس الوهاب وویل چې هغه یو ښه انسان و او په نعت کې به یې د الله د رسول صفتونه کول. د هغه د شاعرۍ نه د هغه ملګري او مشران ډیر زیات متاثره وو. دوی انګازی ټي وي سره په خپلو خبرو کې زیاته کړه: بسم الله الرحمن الرحیم، شمس الوهاب مې نامه و، د نورالوهاب انګار صاحب مداح رسول صلی الله علیه وسلم د هغه مشر ورور یم. هغه د مونږ کشرای او یوازینی ورور و، خو هغه الله جل جلاله ته د هغه فیصله داسې قبوله وه چې ډیر زر د مونږ منځ نه لاړو. ډیر پسې خفه یو، د هغه ملګري پسې ډیر خفه دي. الله پاک دې مونږ له هغه ملګري ټول له صبر ورکړي. هغه چونکې داسې شخصیت لرلو چې که مداح وای نعت خوان وای، د الله او د هغه د رسول یې په داسې انداز سره صفات کولو چې په ټوله صوبه کې په دویم نمبر راغلی و. که بیا یې د تکړه توب د علم خبره راشي، هغه په پښتو کې داسې یو بې مثاله غوندې علم زده کړی و چې هغه په اولنی امتحان کې کامیاب شو. هغه مې نورو خلکو ته بیا د پښتو درس ورکولو. شاعري ته یې که وګورو، هغه په داسې انداز شاعري کوله چې د هغه ملګري او د هغه د پلار په عمر ملګري د هغه نه متاثره شوي وو. لکه صابر شاه صاحب چې هغوی یې ماته ډیر صفات وکړو، اگر چې مونږ سره په کور کې او مونږ ته دومره نه ښکاره، خو چونکې هغه مونږ نه د هغه ملګریو ډیر ښه پیژندو، نو هغو ته ډیر ښکاره وو چې هغه یو بې مثاله غوندې شاعري کوله. د کام درد و پکې، جذبه و پکې، او تعمیري غوندې شاعري یې کړې وو. او د تاسو ملګري هم ډیره مننه چې هغه مو یاد وساتلو، هغه لمانځو مونږ سره، د هغه غم مونږ سره لمانځو. خاص کر د عابد سمر صاحب تاسو ډیره مننه، الله مو خوشحال لره. د هغه په مړینه سره ادبي بنډارونه او نور ادبي محفلونه زیات نیمګړي شول. وسیم اکرم ممتحن په نورو خبرو کې انګازی ټي وي ته وویل: بسم الله الرحمن الرحیم، سمر صاحب تاسو مننه چې دلته راغلی او دا پروګرام ریکارډ کوی او میډیا سره مونږ مخ کوی. دغه مشاعرې په باره کې به دا وایم چې د ښاغلي خدای بخښلي نورالوهاب انګار صاحب په باره کې دا محفل منعقد شوی دی. دلته به د هغه په یاد کې مشاعره هم شي، او د نظم او د نثر په دواړو شکلونو کې به هغه ته عقیدت او د مینې پیرځوینې وړاندې کول کېږي. او یو کال مخکې نورالوهاب انګار صاحب په دغه فانی دنیا نه سترګې پټې کړې وې، او هغه یو حادثې سره مخ شو چې هغه گاڑی ایکسیڈنٹ کرا او هغه پکې وفات شو. ځوان زلمی شاعر او کام سره ډیر مینه وا، پښتو سره مینه وا. دا هغه په وفات باندې، هغه په جدای باندې مونږ خپه یو. یقینا چې مونږ د ځوان چې کوم ادبي محفلونه بندرنو هغه په د باندې ډیر نیمګړی شوی، او نن دا هغه په یاد کې مونږ بیا راغونډ شوی یو. مونږ مخکې دا هغه په یاد کې محفلونه کړی دي، او دا محفل هم د هغه په یاد کې، خصوصا د هغه د کلیزې په مناسبت سره چې نن دا هغه کال پوره شو. دا د نورالوهاب اولنی تلین دی. د هغه صفت به څه کوم، خو یو ښه میلمه دوست انسان وو، او د لکچرر په حیث یې خپله وظیفه ترسره کوله. په دې حواله فواد شنواری انګازی ټي وي سره صدارنګ خبرې وکړې: ډیره مننه تاسو انګازی ټیم، ډیره مننه ادا کوم. نن د نورالوهاب انګار صاحب اولنی تلین دی. هغه ډیر مونږ ډیر ښه ملګری او دوست مو، بل هغه لیکچرر په توګه باندې خپلې څوکۍ ترسره کولې. ما ورسره تعلق یقینا چې ډیر کم و، خو څنګه چې هغه مونږ نن سبا وخت کې هغه پرفیکټ انسان وایو، نو هغه پرفیکټ انسان و. ډیر خندرویه او میلمه دوست و، لکه د انسانیت چې کومې خاصیتونه هغه ټول پاغه کې. په دغه دستوره کې یو آزاده مشاعره هم وشوه چې پکې ګڼو شاعرانو هم ګډون وکړو. د دستورې په آخر کې د شهید نورالوهاب انګار د ایصال ثواب د پاره په شریکه دعا وکړه شوه. ملګرو، دا وو د انګازی ټي وي رپورټ چې تاسو واورېدو. تاسو کولی شئ چې زموږ انګازی ټي وي په یوټیوب سبسکرایب کړئ او په فیسبوک یې لایک کړئ. کیس افریده، انګازی ټي وي، خیبر، لنډی کوتل.